سلام، وخت بخیر. ځانګړې مرکې ته ښه راغلاست. د ملي اردو د تصفیې کمیسیون څومره ملي اردو تر اوسه پورې تصفیه شوې ده؟ د ملي اردو شمیره څومره ده؟ معیاري کېدوتوب ته څومره نږدې شوې ده؟ څه ډول اردو باید افغانستان په راتلونکي کې ولري؟ همدارنګه د سرحدونو کنټرول هغه مسأله ده چې ټول نن ورځ پرې اندېښنې څرګندوي. د افغانستان د سرحدونو کنټرول اوس مهال د چا په لاس کې دی؟ ملي دفاع وزارت ملي اردو څومره توانېدلې ده چې د افغانستان سرحدونه په سمه توګه باندې کنټرول کړي؟ همدارنګه د اوس مهال کې افغانستان څومره اردو لري او همدارنګه د راتلونکو لپاره یې بیا څه ډول برنامې دي؟ څومره د دې تفتیش ترسره شوی دی؟ په دې مورد باندې بحث کوو. په بحث کې راسره قدرمن مېلمه مفتي لطیف الله حکیمي د ملي دفاع وزارت سرمفتش دی راسره. ډېره زیاته مننه کوم مفتي صاحب چې وخت مو راکړی دی. که لومړی راته ووایي څومره ملي اردو افغانستان لري اوس مهال؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په دې وروستیو کې موږ اعلان وکړی چې اردو چلنه سوې، معیاري سوې، تثبیت سویه، ثبت نام سویه، جذب سویه او روزل سویه. 1,50,000 کسان دي. خو دا تعداد وروستنی تعداد نه کېدای شي هم لوړ شي. دا خو هغه کسان دي چې اوس فعل هغوی ته عاشور روانه ده او هغوی د هېواد د امنیت او له علیا منافعو څخه د دفاع چارې په لاس کې لري. څومره بیا د تصفیې کمیسیون مسؤلیت هم تاسو ته در لغاړی دی؟ څومره مو تصفیه کړې ده؟ مطلق د سرمفتش دغه دنده مربوطه ده د اردو مکمله تصفیه، معیاري کول، په ټولو امورو کې شفافیت، حساب ورکونه، همدغه عمده ټکي دي. دا اردو چې اوس جذب سوې ده او په هغې باندې چې کار سوی ده، چلنه سوې ده 1,50,000، دا ټوله تصفیه سوې اردو ده. دا هغه کسان چې د هغو څخه په وار باندې کسان ځینې اخراج. څومره وخت چې بیا تاسو را تصفیه کړئ 1,50,000 ته رارسېدلې ده؟ 4,500 کسان یو ځل وایستل شول له صفه څخه. وروسته چې د کره کتنې کمیسیون بیا ورته جوړ شو چې په ټولو قطعاتو جزو تامونو کې پر هغو باندې کار وکوي، هغوی بیا په زرګونو کسان وایستل. نو چې خلاصه هم دغه څه شو چې دا پاته ده. 4,500 کسان تاسو له اردو له لیکو څخه بهر کړي دي. هغوی څه کړي وو چې تاسو له دغه لیکو څخه بهر کړل؟ بېلابېل مسایل وو، په هغوی کې اکثریت هغه وو چې بده سابقه وه او دې ته ورته. د پخواني حکومت څومره ملي اردو اوس مهال تاسو سره کار کوي؟ زه به دا موضوع لږ واضح کړم تر څو به هم پاته نه شي. د پخواني حکومت به نه ورته وایو، د افغانستان هغه خلک چې مخکې دلته وو هغه څو نوع خلک دي: تخنیکي، مسلکي، فني او همداراز اداري پرسونل. اوس تاسو په اداره کې وینئ دا مطلق هغه دي چې پخوا وو. دا زما له امیر دفتر څخه ونیولې تر یاوره و تر بله پورې دا ټول هغه کسان دي چې په کومو بستونو کې په هغو بستونو کې حتی اوس امارت د ترفیې دپاره هم ژمنه کړې ده چې ترفیه به ورکوي هغوی ته قانونا د هغه اصول چې په د اردو په چوکاټ کې دي، همداراز ملي دفاع وزارت په چوکاټ، همداراز تخنیکي نور پرسونل چې دي، مثلا انجینران، پیلوټان، همداراز نور نظامي وسایلو باندې بلد، ټول هغه پرسونل، دا ټول هغه پخوانی پرسونل ده. دوهم مصلح اردو ده. مصلح اردو هغه کسان چې د امارت ته هغه مطلق جذب شوي دي او هغه په دغه درو ارګانونو کې جذب شوي دي، کې ملکي ادارو ته تللي وو لکه ملي دفاع وزارت، کورنیو چارو او استخبارات. دغه څخه پاتې نور حتما په نور وزارتخانو کې هم جذب شوي دي، البته په خالي بستونو کې. او هغه کسان چې د اردو په چوکاټ کې هغوی زده کړې کولې، مثلا حربي پوهنتون وو، حربي ښوونځی وو، همداراز نور هغه بالفعل هم فعال او همداراز هغه کسان چې پکې وو هغوی په اردو کې هم جذب او دغه سلسله هم روانه ده. ځینې په پخواني دولت کې ځینې د ملي اردو افسران بهرنۍ هېوادونو ته تللي وو، هلته یې زده کړې دله. د هغو برخلیک څه ډول دی؟ چا چې مراجعه کړې ده هغوی دلته اکاډمي ده تاسو به لیدلې، ملي دفاعي اکاډمي، په هغه کې دوی ته فقط یوه شرعي دوره ورکوله کېږي، شرعي دوره، تر څو هغوی د نورو مضامینو تر څنګ له اسلامي اخلاقو، آدابو، نو له ټولنې سره هم آشنا وي، د امارت نظام سره هم بلد وي. د دې څخه وروسته دوی هم هغه راز له قانون چې جذب شوي وي یا جذب کېږي، هم د اردو او همداراز په اداري او په تخنیکي پرسونل په چوکاټ کې د اردو په لیکو کې، همداراز د ملي دفاع وزارت په چوکاټ کې جذب کېږي او هغوی استخدام کېږي. ځینې چې اوس مهال په درسونو باندې بیا په بهر کې بوخت دي،
د هغوی سرنوشت خبر څخه هغوی د خپل برخلیک په اړه باندې اندېښنې بار بار مطرح کړي دي. بلې اندېښنې دوی سره هم شته، موږ سره هم شته. مثلا اوس په هندوستان کې ځینې کسان دي هلته په زده کړو باندې اخته دي، همداراز په نورو هېوادونو کې هغوی دلته د ویزې مسایل وایي راپور تاسې به لیدلي وي. همداراز نورو هېوادونو کې د دوی سره بیا څه ډول برخورد کېږي یا هغوی نظارت څه ډول وسي، هغوی څه ډول په اعتماد کې به اخیستل شي، هغو سره مکمله رابطه ده او هغوی هغه ډول چې زده کړي په هغه ډول ادامه ورکوي. د هغو زده کړو بشپړولو وروسته به بیا دوی د ملي دفاع وزارت په چوکاټ کې خدمت کوي. تاسو ویلي چې د ستاسو د ادارې یو دنده معیاري کول د ملي اردو هم دي. اوس مهال د افغانستان ملي اردو څومره معیاري شوې ده؟ آیا نړیوال معیارونه چې د یوې اردو لپاره دي هغه باندې برابره ده؟ تاسو ته معلومیږي د ملي دفاع وزارت خپلې لایحې دي، طرز العملونه یې دي، تعلیمات نامې چې ورته وایي، او همداراز هغه مضامین، مطالب او هغه نصاب تعلیمي په مجموع کې چې د اردو دپاره و هغه مطلق په پام کې نیول شوی دی، مکمل. خو د هغو د اصلاحاتو دپاره هم کوشش کېږي چې هغه مضامین ځینې چې موږ له فرهنګ یا موږ له عقیدې سره برابر نه وي چې هغه د اصلاح لپاره کار وشي. پر هغه باندې هم بیل کار شروع، تعلیمات پرسونل په نوم باندې معینیت د ملي دفاع وزارت په چوکاټ کې هغوی مکمل چې پخوا موږ د معسکر په نوم باندې ادارې چلولې، هغه معسکر رالو په هغه حربي پوهنتون، حربي ښوونځي باندې به درس او هغه تعلیمات نامې مخکینی د پخوانیو حکومتونو څخه چې وي هغه څنګه چې مراحلو اجرا دي د هغو د الغا حکم نه ده راغلی. همداراز ټول قوانین د افغانستان چې هغه پر خپل حال باندې دي، د لغوه کولو حکم یې نه وي راغلی، هغه مکمل په نظر کې نیول کېږي او د هغو مطابق د اردو د معیاري کولو دپاره هم هڅې سوي دي او هم د اردو تر دغه بریده پورې زیاده معیاري سوې ده. تاسو اشاره وکړه چې د اسلامي امارات سره هغه ځواکونه چې پخوا ورسره ول او اوس مهال یو رسمي چوکاټ ته راغلی، د هغو د ښوونې بهیر هم پیل شوی دی چې زده کړه ونې بیا ملي اردو ته جذب سي. دلته په خبره کې لږ ابهام پاتې نه سي. زه به داسې ووایم د اسلامي امارت هغه کسان چې هغوی دغه د اردو په چوکاټ کې چې بریدمل او سرباز ورته ویل کېږي، په دغه چوکاټ کې که څوک جذب کېږي د هغو دپاره دغه مسایل ټول په پام کې نیول کېږي چې د هغوی تعلیم زده کړه ده، د هغوی هر قسم تعلیمات دي د هغوی، هغه که بدني روزنه وي، هغه که عقیدوي روزنه وي، هغه که عملي روزنه وي، که نظامي روزنه وي، دا به ټول کېږي. او همداراز مسلکیتوب به خواته به ځي. دا یوه خبره ده. له هغه پرته هغه کسان چې په ادارو کې جذب کېږي د هغو دپاره خو بیا دا ټکي ضروري دي چې خامخا به هغوی د یا حربي پوهنتون یا حربي پوهنځی ویلي وي. د هغو دپاره چې د اسلامي امارت خپل طرز العمل ورته لري، د هغوی جذب دپاره همداراز د هغوی د خدمت لپاره تر څو خدمت یې معیاري وي سیمینارونه دایروي او د سیمینارونو له طریقه څخه هغوی ته خپل ادارې او د ادارې چوکاټ ورته ښیي چې هغوی بیا په هغه ډول باندې وکړی شي. د ملي دفاع وزارت په چوکاټ کې کار کوي، هغه که په اداري برخه کې هغه ته د ښوونې ته اړتیا نشته، د زده کړې بهیر ته اړتیا شته. عرض ما داسې کوی چې هغوی ته د حربي ښوونځي او د حربي پوهنتون ویلو اوس چانس نشته، ځکه چې هغوی تر هغه عمر زیات تیر دي چې یو هغه دی چې د سرباز یا د چې اوس موږ مجاهد ورته وایو، سرباز یا د بریدمل په بستونو کې چې جذب کېږي هغوی کم عمر لرونکي دي، هغوی د 1830 تر مابین دي. نو هغوی دپاره به حتما هغه وي چې هغوی او همداراز یو خبره بله درته اضافه کړم، حربي ښوونځي ته لکه پخوا چې له لیسو څخه به شاګردان جذب کېدلو هماغه سلسله اوس هم روانه ده عملا. تاسو د ترفیع خبره وکړه چې اوس مهال څوک چې په ملي دفاع وزارت کې کار کوي هغو ته ترفیع مسأله باندې هم غور شوی او ترفیع ورکوي. ترفیع د کوم قانون په اساس څه باید کړي چې ترفیع اخلي؟ ترفیعات تاسو ته معلومه ده یو خو د خپلې وظیفې کې د پاتې کېدو په وجه باندې حسن کارکردګي په هغې کې او په هغې اداره کې خپلې ادارې ته ژمنتیا او همداراز نور هغه مسایل چې هغه د مسلکي برخه کې ډېر کار د هغه څخه اخیستل کېږي، ډېر پاملرنه هغو ته کېږي. او دا اردو ده، دا معیاري اردو ده، دا معیاري اردو به حتما پر هغه سلسله مراتب ټول په پام کې نیسي او هغه مراحل به ټول طی کوي چې د معیاري اردو دپاره ضروري وي. نو همځکه په هغه کې ترفیع هم راځي، په هغه کې تقاعد هم راځي، په هغه کې تقرر هم راځي، په هغه کې عزل هم راځي، نصب هم راځي، په هغه کې تغییر او تبدیل هم راځي. او بل د اردو د سمبالښت خبره ده چې څومره سمباله ده اوس مهال چې افغانستان له ملي ګټو څخه دوی په پوره باور باندې هغوی دفاع وکړی سي.
دا اردو د امارت خو امتحان ورکوي په نظامي ډګر کې. اوس خو مسله د تحفظ ده، ازادي خو راله وګټله سوه. تحفظ که څه هم بله مرحله ده، نوې ده، خو مخکې هم دي داسې دا کومه غافله اردو نه وه، دا پردۍ نه وه. تاسو ته د معلومه وي او څرګنده هم ده چې کوم اردو چې په چا پورې تړلې نه وي، شخصي نه وي، په شخص پورې نه ده. دا که وزیر تغیر کېږي، که هر څوک تغیر کېږي، دا اردو پر هغه حال باندې ده. دا که د خپل اردو قومندان دی چې مخکې به خپل اردو قومندان تغیر کېدی، اردو به ورسره داړې واړې کېدل، یا د ولایت په والي باندې چا وس نه رسېدی چې هغه تغیر کړي، بل عزل کړي. دا دلته اردو په اشخاصو پورې تړلې نه ده، دا یو معیاري اردو ده. او یوه خبره بله اضافه کړم، باید دا عقیدوي اردو ده، په عقیده باندې سره تړلې اردو ده. او هغوی لکه دا څنګه چې خپلې عقیدې ته ژمن دي، د خپلې خاورې تمامیت او ملي ارزښتونو ته هم دغه ډول ژمن دي. او موږ باور ده چې په سل کې دا اردو توان لري چې د افغانستان تحفظ وکړي، او همداراز د علیا منافع د وطن پیژنیم او د هغو څخه دفاع هم کوي. په اسلحو باندې تر کومې کچې پورې دوی سمبال دي؟ کوم عصري وسایل تجهیزات چې وو یا شتون یې درلوده یا موږ ته په لاس راغلي، او همداراز د امارت په تشکیلاتو کې موږ درلوده، هغو څخه استفاده کېدل، هغه کاملا او د هغو د عصري کولو دپاره هم او همداراز له پرمختللي وسایلو د اشنا کولو دپاره هم بېلابېل دلته ادارې شته. دلته تاسې معلومه ده د ملي پوځ په چوکاټ ډېر غټ تشکیل ده، په هغه کې ټولې ادارې د اسلحې او تخنیک په نوم باندې اداره شته، مکمله فعاله اداره ده. په ټولو ارګانونو، په ټولو نظامي قطاعاتو چې تامونو کې نمایندګۍ لري، او هغوی لپاره هم تعلیم سلسله جاري ده. او همداراز له عقیدې لپاره به زخاقتي او فرهنګي چارې روانې دي، تعلیماتو پرسونل په چارو کې هغه چارې د روانې دي. او همداراز د مکمل معیار کولو لپاره له هر لحاظ څخه، مثلا لسعي لحاظ څخه دا ټول ته پاملرنه کېږي، او تر کومه بریده پورې چې کار شوی ده قناعت ورکوونکی ده. د پخوانۍ ملي اردو خبره تاسو یاده کړه، هغه اردو اوس مهال د افغانستان په سرحدونو کې هم کار کوي؟ پخوانۍ اردو اردو باندې په نامه مه یادوه، پخوانۍ اردو کې اشخاص یادوه. اردو خو نه وه، اردو چې وایي بیا ونه نړېدله. زه تاته مثال ووایم، 2001 کې چې اسلامي امارت سقوط وکړ، زه فعال کس وم اسلامي امارت کې، دا اردو ونه نړېده، تغییر سوه، محل یې تغییر سو، عقب نشیني موږ تاسو اصطلاح باندې ورته وایي، پر شاتګ یې وکړو، یا غرو ته پورته سو، یا صحراو ته ولاړه، خو ورسره ونه شړېده. مخکې چې وشړېده د هغه دا معنا ده چې هغه یو کومه منظمه اردو نه وه، هغه په یو واحد ایډیالوژي پورې تړلې، په یو ډېرو پیسو پورې تړلې، او په خارجي ارمانونو پورې تړلې. دا جوړښت یې دا ډول و. یو اشخاص افراد په هغو کې بېله شکه چې په هغو کې خلک به داسې وایي چې په هغو کې ښه خلک نه وو، دا معنا دې نه ورکوي. په هغو کې به ښه خلک وو، ژمن خلک به وو، په جنرالانو کې وو، نو خو هغه اوس هم د فعاله دي. تاسو پخواني امنیتي ځواکونو ته څه ډول نوم ورکوئ؟ ښایي د ملي اردو نوم ورکوئ، هغه امنیتي ځواکونه څه ګرځېدل؟ پخواني چې د کابل ادارې اړوند وو، هغو ته موږ د کابل د ادارې اړوند اشخاص او افراد نوم ورکولی سو. نور هغو ته نه موږ اردو ویلی سو، نه مسلکي، او نه و هغوی ته یو ملي اردو نوم ورکولی، نه څوک د ملي پولیسو نوم ورکولی سو هغو ته. ما عرض وکړئ، ملي چې وي هغه په ملت پورې تړي، هغه بیا نه سره شړېږي، هغه بیا په خپله مخه باندې نه هغه په غر پسې تښتي او نه هغه په تیارو پورې ټالېږي. مننه. لنډه نمه بېرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست. فکر کوئ ځکه کله چې قومندان د یو ځای څخه ولاړ سي وتښتي، فکر کوئ سرباز د هغه دنده ادا کړي، دلته به د اشخاصو ملامتیا ونه دي اردو؟ نه خیر، قومندانان کله تغییر سي اردو پر هغه حال باندې، قومندان شهید سي، امارت قومندان شهیدان سي، اردو تغییر نه خوري. زه تاسې مثال ووایم، زموږ په سلګونو دلګۍ مشران، هغو دلګۍ درلودې، 100 کسه 200 کسه به وو، د هغو به خپله روزل سوي کسان به وو. او همداراز د ولایتونو مسؤلینو مشران چې هغه وخت کې ټول والیان نظامیان وو، او همداراز نظامي کمیسیون مشران او ملګري، دا به شهیدان سو، د جنګ په ډګر کې به وو، بمبار به سو. اردو پر هغه حال باندې وو. اردو دې ته نه وایي چې شخص مربوط یو ډلګۍ وي او هغه په ده پورې تړلي وي، که دی مړ و هغه مړه ده، که دی ژوندی و هغه ژوندی ده. دا اردو نه ده. ځکه ما ویل چې اردو هغه ته ویل کېږي چې هغه وطن علیا ګټو ته ژمنه وي، د وطن علیا ګټې درک کړي اول چیش دي، زه چیش دپاره دا کار کوم.
د عقیدې دپاره کار کوم، د دغه هېواد د خاورې دپاره کار کوم او د ملي ارزښتونو تحفظ دپاره کار کوم. همدغه عمده ټکي دي. دا عمده ټکي چې اردو وپېژندل، هغو ته ژمنه ووڅېده، هغه اردو بیا په شخص پورې تړلې ده، سر یې د ټول وزیران تغییر سي، د اسلامي امارت اردو به پر دغه حال باندې وي. یعنې تاسو وایئ چې پخواني امنیتي ځواکونه چې د ملي اردو په لیکو کې کار کوه هغه په سمه توګه نه وروزل سوي؟ روزنه ورکوله سوې وه، خو د ملي ګټو لپاره یعنې کار نه کوو؟ ملي ګټو دپاره روزنه یا په پام کې نه ونیوله سوې یا به په آمدن داسې کېدلو. زموږ له افغانستان د خلکو سره آمدن دغسې کېدلو تر څو هغوی په غربي ګټو پورې تړلي کسان واوسي. یعنې هغو د ملي ګټو څخه دفاع نه کوله پخواني اردو؟ نو خو یې نه کړی سوی، عملاً موږ تاسې ولیدل هغوی اوس کومه دفاع وکړه. فکر نه کوئ تحول ورباندې تاثیر کړی وي؟ وروسته تحول کله چې چارواکي ولاړه افغانستان پرېښود وتښتېدل، اردو دې ته اړ شوي چې خپله اسلحه پر ځمکه کېږدي امنیتي ځواکونه؟ د فارسي متل دی چې د دیوال بیخ چې د کوږ کښېښودی بیا تر ثریا پورې چې لوړ دیوال ځي ټول به کوږ وي. تا ثریا میروه دیوار کج. بنیاد چې خراب کښېښودل سو بیا د هغه څخه وروسته په پای کې بیا خلک سمول تصفیه کول هغه بیا مشکل کار ده. هغو بنیاد پر غلطه باندې جوړ سوی، هغو په خپله ویل دا د واشنګټن ساتونکي دي، هغو په خپله دا د نیویارک عسکر دي، په خپله بیا په اصطلاح د هغه وخت واکمنانو به ویل. نو چې هغه په نیویارک واشنګټن د تحفظ لپاره کار کوي، نو زما بیا وطن بیا څه کوي؟ او ما وطن دپاره چې څه راوړو دا دربدرۍ څخه ماسې وه. ښه خبر دا چې دا پاڼه واړوو او نوي بحث ته ما ورته تخنیکي برخې ته داخل سو. درست. یو بحث دا دی چې د ملي اردو د یونیفورم مسئله ده. تاسو به هم له ډېری ځایونو کې د همدغه مسئلې سره مخامخ شوي چې خلک پوښتي چې د ملي اردو یونیفورم څه ډول کېږي، څه ډول ملي اردو یونیفورم صاحبان کېږي تر څو پورې وپېژندل شي چې دا ملي اردو دی؟ فعلا که چا هغه مخکینی د په اصطلاح چې اردو ورته ویل کېده هغو چې کومه یونیفورم و کومه دریشي وه، هغه دریشي مکمله تر هغه وخته پورې تر څو چې هغه استهلاک کېږي ختمېږي تر هغو پورې مکمل هغه مرۍ اجرات. زما د نږدې تاسې ورسئ زما محافظین وویني هغه جامې په تن دي. همداراز نور په ټولو قطعاتو کې هغه جزتامونو کې دا چې تا سره مخ کېږي دا خو پولیس دی په بازار کې سره مخ کېږي یا نور یا استخبارات، هغه خو بیلې بیلې ادارې دي. اردو په چوکاټ کې زه غږېږم، اردو مکمله تر هغه وخته پورې زه د خبره چې ابهام پورته کړم تر هغه وخته پورې چې دا دریشي ختمېږي دا باندې مصرف شوی ده، په دې باندې افغانستان بودیجه لګېدلې ده او دا نه ده په کار ضیاع المال د مال ضایع کول نه دي په کار بې ځایه بې مورده. دا به تر هغو پورې به له ده څخه استفاده کړي تر څو پورې دا ختم شول. هغه څخه بعد درې ډول کې د اردو دپاره د تخنیکي پرسونل دپاره بیل، د اردو دپاره بیل او همداراز د پیلوټانو او همداراز د نور هوایي ځواک دپاره بیل، د دوی دپاره درې قسمه یونیفورم تایید شوی ده، جوړ شوی ده، بیا به هغه توضیح کېږي. یو څه چې مفتي صاحب تاسو به هم په د ښار کې چې ګرځئ وینئ پخوا موټر مشخص و د هر وزارت. د ملي دفاع وزارت موټر یو رنګ درلود، د وزارت داخلي موټر بل رنګ درلود، د استخبارات ریاست موټر بل رنګ درلود. نن ورځ هغه تفکیک له خلکو څخه ورک شوی دی. ټول په جامع پرتان او د ملي اردو په موټر کې سپاره نه پیژندل کېږي چې آیا دا د ملي اردو کسان دي، دا د کورنیو چارو وزارت کسان دي، که دا د استخباراتو کسان دي. دغه تفکیک سخت شوی دی خلکو ته. له خلکو سره چې مخ کېږي د خلکو به له هغو سره کار وي. په بازار کې د عبور مرور والا سره خلک څه کار لري؟ خلک دې ګرځي. یو چې له خلکو سره مخ کېږي په خلکو کار لري. زه مثال درته وایم څوک ته لاس رانیسي په شا چاپه وهي، هغه څوک دي؟ هغه د اردو والا نه دي، هغه نور د استخباراتو د پولیسو خپله طریقه ده د امنیت تامین دپاره دوی څه کوي د هغوی خپله چاره ده. د اردو کسان کله چا سره مخ کېدلو دا ډول چې کار ورسره درلودی هغه به د اردو په لباس کې وي. خو د موټرو مسئله یې ده چې دغه موټر چې خړ رنګ موټر د ملي دفاع وزارت مربوط موټر دی، دی کې چې کسان ګرځي او شخصي جامې پرتان دي هغه څوک دي؟ دا به کېدای شي د اردو هغه پرسونل وي چې هغوی اردو د باندې تخنیکي پرسونل وي، اما اسلحې ورسره تاسو هم فني خلک وي. ولې بني فني خلک وي، هغوی سوداوي کوي، هغوی کار لري. یوه خبره بل هم زه باید وکړم، دلته چې امارت واکمن سو د امارت کې د ټول یو نظامي کمیسیون و، د نظامي چارو کمیسیون دغه خلک سره ولاړو دا ټول هغه دي، یا په اردو کې جذب یا په پولیسو کې یا په استخباراتو، دا ټول هغه د نظامي کمیسیون خلک دي. نو دا نظامي کمیسیون په چوکاټ کې چار چا کوم موټر هغه ته ورکړل سو، ورته توزیع کړل سو. دغه په هغه وخت کې وزارت خانې لا نه وي تانیسته وي، نو هغه پر هغه حال باندې پسې پاتې دي. خو هغه دپاره هم امر وسو چې تر ډېره بریده پورې ملي دفاع وزارت شیان هغو ته سپارل سوي دي، د پولیسو ته سپارل سوي دي، همداراز د نورو ادارو ته. خو نن ورځ په ښار کې چې کله مفتي صاحب وګرځئ تاسو هم وینئ او خلک یې هم ویني د ملي دفاع موټر خړ رنګ موټرو کې
په اسلحو باندې کسان او شخصي لباس پرتان دي هغه ګرځي آیا خلک څه ډول لیدلوری د منظم والي وویني چې آیا د منظم اردو کېدای شي او که نه ځکه شخصي جامې پرتان او د ملي دفاع وزارت موټر تر پښو لاندې ما عرض وکړی چې که داسې وي د اردو مربوط څوک وي هغوی اکمالاتي کسان وي د اردو اکمالات کوي د اردو دپاره خریداري کوي هغه به بېل خبر ورنه اردو په ښارونو کې ګرځي نه اردو له ښار سره څه کار لري عملاً چې خړ موټر ګرځي دا ټول یعنی فني خلک دي فني او تخنیکي حتما اردو یو لاک یو سور 50,000 اردو دا به څومره خلک لري چې هغه فني او تخنیکي خلک وي هغوی اکمالاتي خلک وي حتما یې لري دلته بله خبر دا دلته جزویتامونه چې شته لکه د ملي دفاع وزارت په دروازو کې چې کسان ولاړ دي نو د دروازه خواته یو ګام هم خواته په چا باندې کار نه لري تر خبر ځای تر امنیت پورې محدود دي نور چا سره کار نه لري له ولس سره غرض نشته بیا له هغه ځایه چې ولس ورته اړتیا پیدا کړي لکه په بیرونی حالاتو کې له ولس سره کومک همدار از نور بله مسله د سرحدونو د کنټرول مسأله ده چې ملي دفاع وزارت راجع کیږي سرحدونو کنټرول اوس مهال تاسو سره په مکمله توګه دی بله کاملا تر واکمن کېدو نه مخکې سرحدات د امارت لخوا څخه اکثریت سرحدات کنټرول امارت سره و بیا د هغه رسمي لارو څخه چې هغه په څو ګامو کې به تېره اداره واکمنه وه اوس خو الحمدلله کاملا زه په پوره اطمینان سره ویلی شم ټول سرحدات محفوظ دي مسون دي او موږ ډاډه یو د هیوادونه ولې اندېښنې لري په تازه مورد کې به تاسو تاجکستان هیواد لیدلی وي چې وایي د افغانستان سرحدونو په تړاو باندې دوی اندېښنه لري حتی یو قطعه یې درته معذف کړې چې افغانستان سره په پوله کې د خپلې خاورې څخه ساتنه وکړي دوی له څه څخه اندېښنه لري که چیرې سرحدونه په کنټرول کې او د دوی باور دا دی چې د افغانستان له سرحدونو څخه دوی ته نور کسان وراوړي دا یو وخت کې دا پوښتنه ما څخه شوې ما جواب هغه کلیشې جواب د هغه به ورکړم چې یو اندېښنه درلودل دي بل ایجادول دي بیا د اندېښنې ایجاد کوي ځان ته خپل کار ګوري دي ورنه د افغانستان څخه څرنګه چې وعده شوې د ټولو هېوادونو سره د امنیت په موضوع کې همداراز د قاچاق په مخنیوي کې غیر قانوني اوښتو راوښتو کې په دې ټولو چارو کې اردو متعهده ده او همداراز د دغو ټولو چارو څخه دفاع کړې ده اوس مهال فکر کوئ دغه اندېښنې د څه پر بنسټ دي آیا هغه هیوادونه د افغانستان له وضعیت څخه څه لیدلي ځکه تاسو ډاډ ورکوئ د افغانستان سرحدونه په کامله توګه د ملي دفاع وزارت تر کنټرول لاندې دي هېڅ چاته اجازه نه کوي خو بیا له دا هیوادونه تاسو په خبرو باندې باور نه کوي هیوادونه یو زموږ داخلي موضوعات دي چې موږ په داخل کې دلته زموږ څه تېرېږي یا موږ امنیت څه ډول ده دوهم دوی ته د یو شي صدور د اصدار ده چې دوی ته صادر شي دوی ځینې متضرر شي د دوی چې ځینې متضرر کېږي په هغه برخه کې به فکر کوم دوی هم اندېښنه نه لري دوی تر موږ څخه مشکل نشته اما قطع جوړول بیا فکر نه کوي د اندېښنې زموږ لخوا څخه او دوی هلته امنیتي ترتیبات نیول و د دوی خپل ځان عیارول داسې فکر کوم د نه تفاهم له نږدې څخه یا د نه شناخت مسله ده دوی که د امارت د اردو له د تقدس څخه همداراز دغه خپل هېواد ژمنتیا او تعهد ته له متعهد کېدو څخه که دوی خبر شي کېدای شي د اندېښنې به بې ځایه وي بله لنډه دمه بېرته راګرځو بیا هم ښه راغلاست مفتي صاحب یو مسئله بله دا ده چې تاسو به هم لیدلی وي اورېدلی به هم وي د پاکستان لومړي وزیر د ملګرو ملتونو په اسامبله کې ویل چې په افغانستان کې ترهګر لا تر اوسه دي او د ترهګرو په تړاو باندې دوی اندېښنې خپلې مطرح کړي افغانستان حکومت سرپرست حکومت چارواکو په کراتو باندې ویلي چې افغانستان کې هېڅ چاته جای نه ورکوي چې نورو هېوادونو پر ضد کارونه وشي فکر کوي پاکستانیان د افغانستان امنیت په تړاو باندې ولې دا ډول باور لري ولې دا ډول څرګندونې کوي د دې سره تاسو د امنیت ډاډ ورکوئ موږ خو چې خبره زه کوم خصوصا زه باید د اردو په چوکاټ کې وکړم او له اردو څخه یې وکړم خو پاکستان د خپلو سرحدونو په تړاو اندېښنه درلوده د هغوی لومړي وزیر خبره کړې موږ لومړي وزیر څخه باید دا پوښتنه وشي هغه جواب یا د هغوی څه سیاسي مسله وه خارجه وزارت په هغه وخت کې معقول جواب ورته ورکړي هغوی ته اندېښنې د هر چا چې وي مطلق بې ځایه دي موږ په خپله پایسته کې پښه بنده ده یعنې موږ د خپل هېواد رغول و سره راټولول و او د هېواد سره پیودل و له خپل ولس سره پوه کېدل و او له خپلو منافعو څخه دفاع دا زموږ فریضه ده او هغه باید وکوو د دې معنا دا نه ده چې موږ بل چا ته ضرر متوجه کړو بل چا د ضرر په لټه کې نه یو نو بل چا څخه هم دغه غوښتنه کوو موږ دې په چارو باندې هم کار نه رالري
او خصوصا موږ د اردو په تقدس باندې دې څوک لوبې نه کوي. د سرحدونو د کنټرول مسأله باندې هغه څه چې ټول په با خبرې کوي د هوایي حریم چا سره دی د افغانستان؟ افغانستان هوایي حریم غیر مسنون ده، ځکه دلته فعال رادار سیستم ټول امریکایان وړاندې کوي او د هغوی هغه کسانو چې هغوی ته ژمن وو د هغو منافعو ته، که تاسو چې مخکې هغو څخه یادونه کوله ځینې اشخاص او افراد هغوی حتی دا هم وکول چې دلته څه تجهیزات و نظامي وسایل وسایط و حتی تیارې وې هغه هم ټولې تخریب کړي. روغ شی دلته پرې نه شوی، هېڅ شی دلته پرې نه شوی. نو دا دی نه ده چې دا پدیده امارت راوړل له ځانه سره، دا هغه څه وو چې امریکایانو د هغه باطني خبز چې دوی درلودی د هغه ښکارندویي کوي، ځکه دا څه چې پاتې و دا خو د وطن حق و، هغه دوی هر څه چې و هغه یا سبوتاژ کړو یا سره تخریب کړو یا همداراز وایسته له ځانه سره. د افغانستان سره هغه جفا وسوه، د دې معنا دا 2000 اول کې به دوی خبرې کړم د افغانستان د رغولو دپاره، جوړولو دپاره، د پوکولو دپاره، افغانستان د بسیا کولو دپاره موږ راځو، هغه اوازې ټولې خپله درواغ کړي. په کابل کې د امریکا له خوا څخه د یمن الظواهري برید وشو، هوایي برید وشو، لا تر اوسه پورې هم هغه مسأله لا ګونګه پاتې راو څېړنې پای ته هم نه دي رسېدلي. فکر کوئ دغه هوایي تیارې له کوم ځای څخه راغلي چې د افغانستان هوایي حریم نقض کړی دی او دلته په کابل په شیرپور کې د دوی له خوا څخه حملې وشوې؟ معلومه مشخصه موضوع له کومه څخه راغلي وو، پر هغه باندې خبرې هم وشوې، وزیرانو خبرې ورباندې وکړه، همداراز نور ولس هم په دې باندې پوهېږي. امریکایانو دا خبره هم دا ډول ګونګه پرېښوه لکه د نیویارک او پینټاګان چاودنې په 2000 کال کې چې هغه وسوې او بیا دې چې موږ اسناد وړاندې کوو دنیا ته چې دا القاعده ډلې کړي دي، نو هغه وړاندې کړي له هغه څخه وروسته بیا د اسامه د وژلو یا د شهید کولو دی اعلان وکوي، نه هغه مورد کې اسناد وړاندې کړي دي، نه په دې مورد کې دا اوس تازه چې کومه پیښه وه ایمن الظواهري، نه په هغه مورد کې کوم اسناد وړاندې کړي دي. نو که دې اسناد وړاندې کړای شي د دغو ټولو موارد یا خصوصا د دغه یوه مورد اسناد وړاندې کړای شي، په هغه وخت کې بیا سړی له خپله خبرې څخه دفاع ته باید چمتو اوسي، خپلې خبرې څخه دفاع وکړي یا له خپلې ادعا څخه دفاع وکړي. د افغانستان څخه دفاع د ملي دفاع وزارت مسؤلیت دی، د ملي اردو مسؤلیت دی. هغه هیوادونه چې دا ډول کار کړی د ملي دفاع وزارت ځواب ورته څه دی؟ جواب په هغه وخت کې وزارت له خوا څخه ورته ورکول شوی دی، همداراز نور مسؤلو ارګانونو له خوا څخه ورته جواب ورکول شوی دی چې د افغانستان هر ارزښت باید د ارزښت په سترګه باندې وکتل شي. نور تر ابده داسې د ماشومانو بازی کول او خاینانه اعمال کول دا د هیچا په ګټه نه دي. یعنی پاکستان ارزښت چې وي بېله دې چې یا پاکستان دی یا ایران دی یا بل دی یا تاجکستان دی ستاسې مخکې یاد کړي دلته دی یا منوړې کوي یا قطعات جوړوي یا جزتامونه ځای پر ځای کوي یا نور هېوادونه اندېښنې لري. دا اندېښنې د افغانستان په مورد کې درلودل، افغانستان څخه اندېښنې لرل، افغانستان مجروح کول، د افغانستان پر زخمونو باندې مالګې وردوړول، د افغانستان حریم نقض کول، د افغانستان د جوړښت په سپکه سترګه باندې کتل، د عظیم ولس په سپکه سترګه باندې کتل، دا ټول هغه موارد دي چې دا تخطي ده او دا صریح هغه تخطي ده چې دا په دنیا کې دا د زغملو د چاته نه افغانانو د زغملو ده، دا چې څه عکس العمل امارت شي په دې کې هغه مشخص موارد وي. کله خو همدغه مسله تازه مسله ده د تیارې راغلي، ملي دفاع وزارت څه غبرګون ورته ښکاره کړی؟ آیا هغه وخت کې کوم عکس العمل تاسو کړی او که نه یوازې وینا مو په اساس باندې تاسو بسنه کړې ده؟ د دوحې د توافق له مخې نه امریکایان د مداخلې حق لري، نه ګاونډیان، نه موږ د چا په چارو کې د مداخلې حق لرو، او نه بهرنیان د افغانستان په امور کې نه خو بهرنیان دغه امریکایان دي یا هر څوک چې دي دغه خپله ګاونډي باندې دغه ټول بهرنیان، هېڅوک د افغانستان په چارو کې نه د مداخلې حق لري، نه موږ د چاته څه صادروو، نه اراده لرو، موږ په خپل تعهد باندې ولاړ یو او دا امارت په عمل کې ثابته کړې. دا چې هیوادونه څه ډول برخورد کوي ښه خبره دا ده، دا سوال یا جواب دا ډول تعبیر کو چې دې پر ځای چې دغه 20 کاله د نظامي برخوردونه وو یا دلته مشکلات ایجادول وو یا ټکول وو دي چې دغه نتیجه نه ده څو نتیجه نه ده ورکړې، زه خو وروسته هم نتیجه نشي ورکولی. ښه خبره دغه ده چې د سوی تفاهم پر ځای باندې تفاهم لور ته ولاړ شي.
که چیرې یو بحث دا دی چې نړیوال نن ورځ مطرح کوي چې افغانستان کې د ترهګرو ډلو شتون په تړاو باندې دی او دا هم ویل کېږي چې د افغانستان په سرحدونو څخه راوړي افغانستان کې د افغانستان له سرحدونو څخه اوړي. که چیرې تاسو په سرحدونو باندې څوک ووینئ چې هغه نور هیوادونو ته ګواښ وي یا د افغانستان ته راننوځي، ملي اردو څه کوي؟ داسې خو په عمل کې چا تر اوسه پورې څه راته ښکاره کړي نه دي چې یا درلو یا درڅخه راغلو. خو اندېښنه به سړی په هر وخت کې لري خپل سرحدات تحفظ د ملي اردو یوه له هغو مقدسو دندو څخه ده چې همیشنۍ دنده یې ده او بیا چې اوس د سرحدونه ملي اردو ته سپارل سوي دي عملا کاملا اردو ودې ته ژمنه ده او تر کوم بریده پورې چې کار کوي د هغه کار یې مؤثر ده. په دې معنی یو د یو کار تدارک وي، د کولو څخه مخنیوی وي، یو نه کول وي. اوس خو نه کولو په حالت کې موږ د سرحد څخه نه څوک راوښتی دی چاته نه مې چاته ګواښ صادر کړی دی او له نورو څخه چې څرنګه چې موږ غوښتنه کړې ده همداسې په کار ده چې عملا دوی په دې کې کوټلي ګامونه واخلي خپل سرحدات دغسې خپل خوندي کړي. د ملي اردو ته جلب و جذب پروسه یا بهیر دوام لري؟ فعلا د څه وخت لپاره چې چون دلته په بودیجه کې څه کسر راغی توقف ده دا مسله. خو د جلب جذب اداره فعاله ده. د دې معنا دا نه چې جلب جذب اداره ولاړه ده، یعنی په هغه شمېر چې مخکې به جذبېدلو شي او همداراز د دغه دومه مسله دا ده چې دا جذب شوي کسان دغه تثبیت رتبې مسله ده، تثبیت بست رتبه تعینول او همداراز د ټول تشکیلات د اردو د عیارول په دا مسایلو باندې تر اوسه پورې د ملي دفاع وزارت شدید مصروف ده. اکمال د تجهیز تمویل دا ټول څه هغه د یو خارجي منابع هم نشته، ټول پر دغه خپله داخلي منابعو باندې متکي اردو ده او فعلا پر 150,000 باندې چې دا کم اردو ده پر دا باندې موږ بسنه کړې ده. البته دا ضرورت ده، د ضرورت مطابق داسې و چې بیا ورته اړتیا وه او تمویل کړی سوی، تجهیز هم کړی سوی، اکمال هم کړی سوی، امارت دومره بودیجې ته لاسرسی ودرلودی چې نور اردو هم اکمالولی سوی، کېدای شي بیا د تعداد اضافه سي. عربي ښوونځي کې اوس مهال زده کوونکي شته چې په زده کړه باندې بوخت وي؟ هم عربي ښوونځی او هم عربي پوهنتون. هغه کسان چې نن زده کړه ویني هغوی تمه د دې ولري چې ملي اردو لیکو ته جذبېږي، ځکه 150,000 خو تاسو ویل چې پوره دي او بسنه هم په همدې باندې کوئ. تاسو ته معلومه وي چې دا 150,000 کې دا کې په کلونو په تېرېدو سره به په دغه کې ځینې کسان تقاعد کېږي، ځینې به عمري یا به خدای مکړه شهیدانېږي او الخوص د شهادت مسله شکر ده الحمدلله اوس هغه جنګونه نشته. په هغه ځای کې به او حتما بیا نور کسان ځینې به تخنیکي کسان تخنیکي به جذب کېږي، ځینې به اداري کسان ادارو ته به ځي، ځینې به په سربازانو او د سرتیرو یا د بریدمنانو په بستونو کې حتما وي او دا به سلسله روانه ده. دا چې تر څو پورې دولت وي دا د دنیا سلسله لکه څرنګه چې روانه ده د اردو سلسله به همدغه ورسره روانې. سږ کال فارغین شته د ملي اردو؟ بله فعلا هم شته او انتظار دي ته کېدای شي چې اوس په راتلونکي ورځو کې موږ تاسو د دوی د فارغېدو مراسم هم په سترګو باندې ووینو. شته بلې هو پخواني هم دي او اوسني امارت مجاهدین چې جذب شوي د هغوی هم د فراغت اسناد ترلاسه کوي. هغه چې اسناد اخلي فراغت وشو هغوی ملي اردو لیکو ته لیږئ، د سرحداتو کنټرول ته لیږئ؟ سرحداتو او د ملي اردو لیکي او همداراز اداره زموږ دا ټول سره یو چوکاټ ده. یعنې زه تاته داسې خط د دې دپاره چې تفاهم وشي ښه دا ضرور نه ده چې څوک په دغه مرکزي 314 خلي اردو کې وو دا به نو بیا و بدخشان ته نه ځي یا د بدخشان پر سرحد باندې چې کوم مجاهدین وو یا هغه ملي اردو سرتیري هغه به نو بیا نه راځي د قندهار البدر خلي اردو ته. امارت سره اړوي را اړوي په دې کې څوک چې رانوش کړي امارت دا د وزیرانو په یوه شپه باندې لاس درته بدلوي څوک څه پکښې ویلی ځکه دا خو د انتخاباتو مسله نه ده نه ده چې د خفګان موضوع ده. دلته فقط د ادارې و جوړښت ته کتل کېږي تر څو اداره ښه تقویه سي او لزومدید ته کتل کېږي څه ډول د مشرتابه لزومدید وي په هغه ډول باندې د اردو عیارولی سي. یو بحث دا دی د وړاندې مې اشاره ورته کړه د موټرونو د استفادې بحث دی. یو ویډیو په ټولنیز رسنیو کې نن ورځ لاس په لاس ګرځي چې د اروزګان په یو ولسوالۍ کې د دولتي موټرو څخه پرزې راخلاصېږي او شخصي موټرو ته اچول کېږي. د ملي دفاع وزارت که دا ډول چلند سره مخامخ څه کوي د په وړاندې؟ په لومړنیو کې چې موږ کابل ته رالو داسې مسایل به کله کله راتلل چې ځای به په مشترخانو کې
موټر وو د اردو یا د بل چا او له هغو څخه باسي. او کله کله داسې هم پېښ شوی څو موارد وو چې موټر رنګ کې تغیر ورکاوه، ونیول شو دا کسان لاس په لاس باندې. او دا موضوع چې تاسو یاده کړه مشخصه ځینې خبر نه یم، او که داسې موږ ته جزئیات موږ سره شریک سي اقدام کوو. یو بل بحث دا دی چې خلک د کابل میشتې ترېنه اندېښنه لري او تاسې هم وینئ د موټرو څخه په بې رقمه ډول باندې په بې احتیاطۍ نه استفاده کېږي. هغه موټر که د ملي دفاع وزارت که د استخباراتو دی که د کورنۍ چارو وزارت دی، خو دلته بحث د ملي دفاع وزارت د موټرو مطرح کېږي ځکه دا تاسو پورې اړوند کېږي. هغه خلکو سره څه کوئ په وړاندې ولې بې رقمه موټر نه استفاده کېږي؟ یعنې بې احتیاطه چلول کېږي. ښه خبره دغه ده چې ترافیکي اصولو سره ملګري بلد شي. ما خپله ترافیکو ریاست د کابل ترافیکو ریاست ته پیشنهاد وکړ، مکتوب یې ورته ولېږي سرمفتشیاتو څخه چې ما ته استادان راکړه، زما ملګري و دا نور محافظین دا دورې نه شي درتلی. بیا هغوی استادان راته راولېږل، دلته سرمفتشیات په چوکاټ کې موږ په لسګونو کسان فارغه کړو، او له هغو څخه ښه اعتمادي د باور وړ او مسلکي موټر چلوونکي جوړ شو. هغوی اوس د ترافیکي چارو باندې هم پوهېږي، هغوی د موټر سرعت هم ورمعلومېږي، ضرورت هم ورمعلومېږي. نو هغوی چې نابلد دي ترافیکي اصول د ترافیکي موضوع ده، ښه خبره به دغه وي چې ملګري دا درک له ځانه سره پیدا کړي چې د ترافیکو قوانینو ته احترام پکار ده، او د ولس چې په کوم شي باندې دردېږي یا ضرورت نه وي هغه باید ونه شي. مفتي صاحب یو بل بحث دا دی چې د رنجرو موټرو کې د دفترونو څوکۍ کېښودل کېږي، تاسو به هم لیدلي وي. د دفتر یا د اداري چوکۍ وړل کېږي، د موټرو د رنجرو په شا کېښودل کېږي، په هغه باندې امنیتي ځواکونه کېني. فکر کوئ دا منظموالي غیر منظموالي ښکارندویي نه کوي؟ نه پوهېږم چې داسې مورد به چیرې وي. موږ خو چې ښار کې خلک ویني، موږ خو چې لرو هغوی ته موږ په بازار کې ورچولی ده، او دا د عادي خبره ده په بازار کې دا چوکۍ خرڅېږي. یو خوا دی چې په رنجرو کې خپله څوکۍ دي، یو دا دی چې دغه نن ورځ زه ته په دغه څوکۍ ناست دغه څوکۍ نه هم په موټر کې استفاده کېږي. نو که داسې وي چې په داسې مورد باندې څوک خبر وي یا موږ ته راوښیي، د دې پدیدې د ورکولو دپاره خو ژمنتیا لرو او ډېر نامناسب عمل ده. دفتر شی له دفتر سره زیب کوي، د موټر شی له موټر سره زیب. کېدای شي چاته به داسې شی په لاس ورغلی یا به چا داسې تصنعي کار کړی وي، ردولی خو یې نه سو. خو ما ته تر اوسه پورې داسې څه په مخه راغلي نه دي، او که راسي واقعا د دې وړ ده چې سړی ورباندې غور وکړي او تدارک وکړي. او بل بحث دا دی چې په یو رنجر کې بې شمېره کسان ګرځي، خلک یو ویره نه همدې لري که خلک وایي چې څه وخت په منظموالي خواته ده ملي اردو وځي. د ملي اردو موټر دی بې حده شمېر د سربازانو یا د امنیتي ځواکونو پکې زیات دی. فکر کوئ دغه برخې ته هم توجه کېږي؟ ولې نه، کله د وسایطو کمبود وي، بیا ډېر کسان کېدای شي په یوه وخت کې له یوې وسیلې څخه استفاده وکړي. د کابل په ښار کې دې ته اړتیا شته چې په یو موټر کې دومره کسان ځای پر ځای شي؟ زه ستاسې په غرض باندې نه پوهېږم چې ستا غرض دغه ده چې کله دې یو مورد لیدلی ده او که فیسبوکي اوازې نه لیدل شوي، یوازې ما نه لیدلي، لیدونکي هم ویني اورېدې ستاسو خبرې. لیدونکو دا د سوال زما نه، دا د لیدونکو سوال دی چې موږ ته وړاندې کړی دی. زه مجبور د لیدونکو سوال وپوښتم، هغوی دا خبره کوي. زه دا وایم چې هر څه منظم کولو ته اړتیا ده، او د وخت په تېرېدو سره به دا ټولې چارې منظمې شي. لږ اوس مثلا یو نیم کاله مخکې چې موږ دلته وو، په هغه وخت کې هم دغه مسایل وي چې اردو به څه وخت تعینېږي، پولیس به څه وخت تعینېږي، څه وخت به یونیفورم توضیح کېږي. اوس خو دغه هغه هم تاسې په سترګو باندې ولیدل. نو دا وړې اندېښنې دا به خامخا انسانیت کې وي، او وړې خبرې به حتما پکښې وي. خو که داسې وي چې خاص مورد موږ ته وښول شي چې یا پلاني پوسته یا پلاني ارګان داسې کوي، موږ به له هغه سره خبره وکړو، هغه به انشاءالله تر هغه وخته پورې بیا حل کړو. نو ملي دفاع وزارت څومره تیاري لري؟ تیاري فعاله دي؟ بلې هو فعاله دي، خو دا یو محرمه خبره ده، مخ په ډېرېدو دي انشاءالله. تر اوسه موږ منظم هوایي ځواک لرو. درست. بل بحث دا دی چې وسلې د ورځې په تېرېدو سره په نور نړۍ کې هره ورځ عصریتوب خواته یا د ټکنالوژۍ په خواته ورځي. افغانستان کې هم داسې یو زمینه شته چې د ملي اردو لپاره د نوې ټکنالوژۍ سره د بلدتیا لپاره ښوونیز مرکزونه وو چې تر څو پورې نوې اسلحې سره بلد شي د افغانستان له منافعو څخه په سمه توګه دفاع وکړی شي. بله، اسلحې او تخنیکي اداره کاملا فعاله ده په ټول قطاع جزستانونو کې. انشاءالله تعالی وخت په تېرېدو سره موږ تاسې عصري ځواک ولرو.
نظامی محکمه یو جوړه شوې وه د اسلامي امارت له راتګ نه وروسته تر څو پورې هلته هم د محکمې مسئله وه د ملي اردو ځینې کسان داسې کسان شته چې هغه په نظامي محکمه کې اوس مهال وي یا دوسرې هغوی د نظامي محکمې ته رسېدلي وي؟ بلې ځینې تخطیط چې کېږي هغوی نظامي محکمې سپارل کېږي. مثلا دا ترافیکي موضوع تاسې یاد د ترافیکي موضوع تخطي وسي دا کامل هغه ته سپارل کېږي. نور په اردو کې موږ جنجالونه نه لرو الحمدلله. جنجالونه چې وي هغوی یا د شکایت په ډول باندې وي چې یا معاشرت پر وخت ونه رسېده یا عشرت پر وخت ونه رسېدله یا سوی دغسې مسله ده یا افغانستان کې د فقر چې د ټولو دا منګیر ده د اقتصاد مسله دا خو د ټولو مسله ده. داسې مسایلو څخه پرته نور هغه چې تخطي وي هغه ته جرم وویل سي هغه حتما د جرایمو د انسداد ادارې سته چې هغه باندې کار کوي او کاملا نظامي محکمه فعاله ده او موږ متعهد هم یو هغې سره موږ تعامل هم لرو ترېږو یا کسان چې هغوی تخطي وکړي. مننه. لنډه نه به بېرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست. یو بحث تاسو ولې چې د شفافیت او د حساب ورکونې بحث هم د ستاسو د ادارې مربوط کیږي. څومره شفافیت اوس مهال په ملي دفاع وزارت کې شته او هم ځکه پخوا د فساد خبرې ته ډېرې پرې مطرح کېدې اوس مهال شفافیت څومره دی؟ کاملا دې ته پاملرنه کېږي او ښه خبره اوس دا ده چې اردو کاملا معیار کوي خواته روانه ده او بانکي اکاونټونه ورته جوړ شو چې شفافیت ډېر په هغه کې ساتل کېږي. همداراز قطاع د ټولو جزو تامونو ته د امارت لخوا څخه هیئتونه واستول شول هغو یا عاشخور و غیر عاشخور سره جلا کړو سره بېل کړو تر دې حده پورې کار شوی یعنې فرد ګڼل شوی شمېرل شوی ده او هغه ته خپل هغه څه چې د امارت لخوا څخه لوري هغه ورته حواله ده ورته هغه زیات یو خو اقتصاد په هغه وخت کې سړی فساد کولی شي اقتصاد ډېر قوي وي پیسې بې درېغې وي بې درنګه را روانې وي او بانکونه ډک وي نو چې پیسې کمې وي عاشه و عباته باندې په مټ کې سړی سره رسوي په هغه کې بیا فساد بیا له هغه هم کم وي او بیا چې شفافیت هم په پام کې نیول شوی وي کاملا او هغه ژمنتیا هم ورته وي او د ټولو په ذهن کې هم دغه وي چې د شفافیت زموږ دپاره یو اړین ټکی ده. بیا خو موږ ویل سل په سل کې دا موضوع یعنې خیالي امنیتي ځواکونه په ملي اردو کې نه لرئ؟ کاملا نشته مطلق نشته یو فرد هم نشته. ټول ځواکونه مو بایومتریک شوي دي؟ بایومتریک سلسله روانه ده فکر کوم په هرات هم دا سلسله رسېدلې په نورو قلوردګانو او همداراز دلته په نورو جزو تامونو کې دا مسله هم ده په پولیسو کې اوس دا په نورو کې به استخباراتو او همداراز نورو ادارو کې دا خو بایومتریک سلسله خو یو اوږدمهاله پروسه ده هغه به وي او ښه خبره دغه ده تر هغه له مخه چې د پیژند اداره ورته فعاله ده هغوی هر څه د پیژند تر اصولو تېروي چې هغه کې تاسو ته معلومه ده څو ډول فورمې دي هغه به ټول یو کېږي په څو ډول باندې دا کس پېژندل کېږي هر کس او همداراز د هغوی دپاره د حاضري کتاب سجل سوانح ټول مکمل کاملا د ادارې ورته فعاله دي نو ځکه موږ ویلو چې نه فساد شته او په اردو په چوکاټ کې او همداراز نه د فساد عوامل شته. د نصاب په تړاو که راته ووایئ د ملي اردو نصاب اوس مهال څه ډول دی؟ پخوانی نصاب دی؟ د اردو لپاره ما عرض مخکې وکړی چې یو یې تخنیکي او مسلکي مسایل وي یو یې عقیدوي او فرهنګي مسایل. عقیدوي او فرهنګي مسایل ورباندې اضافه شوي دي نور کاملا هغه چې پخواني په حربي ښوونځیو په حربي پوهنتون کې ویل کېدلو تعلیماتنامې هغه کاملا رعایت شوي دي په هغو کې به حتما د ترمیم او د اضافتوب یا د کموالي اړتیا وي او هغوی باندې غور شوی دی او د وخت لپاره به انشاءالله د تعلیماتنامې هم ټولې اصلاح شي. ډېره زیاته مننه کوم مفتي صاحب چې وخت مو راکړ کور مو ودان. مننه له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې زموږ د دې خپرونې لیدونکو یې تر بیا ښه وخت.